باغا منتخبش دي تبع انجليزيكي الكشن وي يو سيلكشن سيلكشن من انجليزيكي تكيري وہ سلیکشن کس کی گی سلیکشن کدا کی گی چنشپگو بجو پور انسانان وٹوا چی شپگ بجے پور انگ من چی نشپگو بجو نپس بیا پیریان راش او بیا پیریان وٹوا چی او دہر یو انسان پزے مانے لس پیریان وٹوا چی نو نیو لگا سو خود کی گی اونن انسانانو نا پیریانو کی اس کا انسانانو پا ووٹ وے نظمہ کبھی یقین دارے چندن با زمان دا دویم حکومت دو کالا پا پختونخوا کے مقابل شروع او پا دے دو کالا کے بم منگا سکولونا کالیجونا یونیورسٹے مدرسے جماعتونا سڑکونا دا تعمیر اور طرح کے ایلوے اور وڑے منصوبے دا سلسلہ بندن الحمدللہ شورو و روان کو خو سیلیکشن ہو شو اور دا سیلیکشن پر نتیجہ کنن دری صوبے اور در اخبر علاقے حالات ہوتا ہو ستاسو خوبیان در علاقے خبرکم ستاسو نکم در علاقے خوبیان سلگڑے رہے واسروا اگر غریب ہم دوڑا کے چھوٹی ایک ہے ما وقتی پا نوی کلی کم دا خبر آکڑا میں جی با حکومت تیزا پا دی حکومت نا پوئے گا زکا چے کل ما الیکشن کو اخپل پا 2008 کے ما آغا وقت کے الیکشن کے کم از کم بدا تاسو دنی ویلے چیزا پاس شم نظم یونیورسٹی جوڑا ما آغا وقت الیکشن کے تاسو دنی ویلے چیزا پاس شم نظم مردان لرنگ روڈ جوڑا ما آغا وقت بدام تاسو دنی ویلے چیزا رازا کامیاب شم نو زبا پا مردان کے نوے اسپتال شورو کم ما بدام تاسو روا دنی گڑے چیزا رازا کامیاب شم نو زبا پا مردان کے ریسکیو 1122 سرویس شورو کم ما هغه وخت هم نیولی چې زه کامیاب شم نو په شریکه به مونږ د مدرسو د جوماتونو خدمت کوو دا خبرې ما الیکشن کې نوې کړې نه دا خبرې زما په تصور کې وې او نه دا خبرې ستاسو په تصور کې وې نه هغه وخت زما نه ځان نه دومره تمه وه او نه ستاسو هم دومره تمه وه خو چې موقع خدای راوستله او اختیار خدای راکړ نو یونیورسٹی ہم جوڑے شوئے اسپتال نم جوڑ شو رنگ روڑ نم جوڑ شو سڑکو نم جوڑ شو نوے مردان ہم جوڑ کا زوڑ مردان ختم شو اور دے تو روح کا لکے زمانگا گا زوان مردان بیا بھولا کر زمانگا گا جوڑ مردان رو رو بیا نوار کر خود دی پہ الیکشن کے سا خبر اکڑے وا آخو بم یاد ہی کنا دا یو کروڑ نو کرو خبر اکو الیکشن نمخ کے شوی وا کنا دا پنزوس لکو کورونو خبر اکو الیکشن کے اور الیکشن نمخ کے شوی وا کنا دا ریاست مدینہ خبر اکو دا الیکشن نا مخ کے اور الیکشن کے شوی وا کنا نو اس بٹن دے دے رکھو اس سوشو دلک پریس دا سی چکے جی سیل ہوتا چاہیے سیل ددم سیل خراب اس زما آواز بدر دی زما په خیال او سوچ دی ته پکار دی چې دو کال خو شو د حکومت تاسو مر ویلو شی ویری تاسو له خو بیخی نه درته خو د علاقې له سمره ور کړی
پنزوس لکه کورو کې ستاسو نن د عام سړی د غریب سړی د یو مزدور تش د هغه د مشکلاتو خبره نه کوم. زه نن د سفید پوشه د خلکو هم د مشکلاتو ذکر وکړم چې نن داسې حالات رالل چې خلک په دې فکرمند دي چې کور کې د بیمار دپاره د علاج بندوبست وکړم، د کور د خلکو دپاره د بازار نه سودا راوړم، بچو نه جامې والم که د بچو د سکول بل ورکړم. نن وړو کاروبارونو والا خلک هم متاثره دي او لویې کاروبارونو والا خلک هم متاثره دي. نن معاشي طور پاکستان ډېر لوی تاوان و، او زه به لنډ مثال تاسو له درکړم. د پاکستان د جوړېدو نه پس تر د 2018 پورې د پاکستان کل قرضه داسې عمران خان به وی چې دې خلکو پاکستان د قرضو د بوج د لاندې ډوب کړ. ده چې به دا دعوه کوله چې زه به کچکول ماتوم، ده به دا وی چې زه به چا ته لاس او جولۍ نه خورم. دا د ده خبرې وې. انیس سو سینتالیس نه تر 2018 پورې د پاکستان کل قرضه وه دیرش زرا ربا روپے. پننے میں پاکستان کے ستم دو کال کے دا پاکستان قرضہ 41,000 ارب روپے دور سے دلا. یعنی بدو کال کے 11,000 ارب روپے قرضہ آغا سڑی واغشتلا چی چاوی چی زبا کچکول ماتوم. نن چی آغا سڑی بار ملک تلار شی پرمون پر اکلو که بک سردا سی خلقی چی داغی کرز وقتل دت جوڑ شی و مجبوری جوڑ شی. آغا چی بیانا چا دیرے تزی نو هر سڑی تے لارا بدلے چی ارا بیانا آغی بیانا برانا کرزا گواری. په بین الاقوامي دنیا کې نن زموږ د وزیر اعظم دغه حال دی چې کوم ملک ته دورک دي د هغه ملک سره به راوئ چې اور اول ته تپوس وکړه چې راځي خو صحیح قرضه خو به رانه نه غواړي. چاته یو بیان یې ورکړ که ستاسو یاد شي، یو بیان یې ورکړ چې زه به ځم ملیشیا ته او په ملیشیا کې چې کومه جرګه کیږي د مسلمانانو او د اسلامي دنیا لپاره چې په هغې کې به د ترکی سربرام وي او د ملیشیا سربرام وي هغې کې به زه هم کینم. یو بیان یې راغلی و د هغه وختو چې کله امریکې ته تللی و. د کمزوري حکمران دا نښې نښانې. یو بیان یې ورکړ په هغې سعودي عرب خفه شو او امریکې ته راغی په جاز کې تللی و. درې ګنټې سفر جاز کړو اطلاع ورته کیږي چې راجاز خراب دی، لا سړی پکې کېدو نه راجاز او لا سړی واپس راوالې زمون په جاز کې بدي واپس نه شي. دا زه بی بنیاده خبره نه کوم، دا حقیقت دی. او بیا د هغې نه پس زمون د وزیر خارجه بیان راځي چې او آی سی چې کوم د اسلامي ملکونو یو تنظیم دی، لویه جرګه ده. زمونږ د وزیر خارجه بیان راځي چې په هغې کې د سعودي عرب کردار نه مونږ مطمئن نه یو او د کشمیر د مظلومو خلکو لپاره هغوی په صحیح طریقه آواز پورته نه کړه. دا بیان اوسنی دی. دومره مونږ کمزوري شول چې موږ خپل حق ته پر اواز پورته کوو او خپل حق ته پوس کوو
او د کشمیر د مظلومه خلکو لپاره आवाज پورته کوو نو په جواب کې موږ ته سعودي عرب نه بیا څه جواب راځي هغې ورته وایي چې که په موږ تنقید کوې نو چې کومې پیسې مې دله درکړي دي هغه پیسې راله اوس واپس راکړې او چې کوم تیل دله قرض درکوو هغه تیل د مانې بندو او په یو منټ کې چې کوم دی پخوا به د پاکستان حکمرانان داسې وو چې چا به په سترګې راخ کړې نو که هغه به ولاړ نو غریب بزر کېناست داسې حکومت راغلی دی چې څوک په سترګې راوباسي کیری نه نیغ سملی نیغ په ځمکه پروت وي نیغ په ځمکه پروت وي بیا دا خبره مې دې پورې کوله چې بین الاقوامي دنیا کې نن زمونږ دا حال دی معیشت زمون نندا حل دے دا کاروبار نندا حل دے اور دا خلق و دا ودانے اور دا ترقی اور دا آبادی اور دا ترقیاتی عمل نندا صورت حال دے نزکا نن ما دا خبر کولا چی اخیر دی حکومت مملا گٹا سوکڑا دی حکومت مونږ له خېګړه سوکړه یو آواز به ډېر کو وی چې مونږ به د پاکستان نه غلا ختمو وی به کله مونږ به د پاکستان نه غلا ختمو او مونږ به د ایمانداری مثال قائمو مثال سمرا خکلی خکلی مثالونه ای ایمان داره قائم کرد سمرا خکلی خکلی سمرا خکلی ده ایمان داره کارونه او کرد یا سو بیره تزم شمار کم ده ایمان داره کارونه سمرا خکلی کاری ده ایمان داره او که پا مالم جبا کی سمرا خکلی ایمان داری او کرد پا بی آر تی کی اول شورو کے دے نا چھے شورو شوات پہ بسنو مانے اور لگی ہے ردوے مارس سمرخ کلی مانداری اکڑا دا چینو پہ مسلکے سمرخ کلی مانداری اکڑا جانگیر ترین سمر زبردست ایمانداری اکڑا دا غنو او دا غلی پا مسئلہ کی سم رخ کلی ایماندار ہے کارون اکڑل سم رخ کلی ایمانداری دا پنجاب اگر وزیر اعلی اکڑا ما وی دے پس نو پوئی گی خدایشتا ما تا دیر سادخ کارے دا اب بزدار سے وی دے پوئی اس نو پوئی گی اگر چا سم رزمکی نبارت دی دم رزمکا کی دن نا دے خلکو پسی دا نیب نوٹس تو حکومت نا پس دیا دا دیر نر بچی پسی پا حکومت کے لئے نیب نوٹس شورو شوی او الزام ان پی دیر عجیب الزام دے اللہ دیر آتما کیو کی تا سو دا وپتی چی الزام پی سے لگے دا دیر زیر نمیم پریرا چرتا پا نام جب دا علاقی پا مفتی سے مانے نا خبرو کو چی کم الزام پی لگو لے دیا دادن حل دے دیر زیادی دی حکومت و کنن اولس سر و ملک سر خو حقیقت دادی چی دی حکومت دمر زیادی نرے کڑے چی سمر زیادی آگا خلق و کڑے چی کم خلق و دا حکومت پا مو مسلط کڑے دی دورم ظلم دی نرے کڑے چی سمر آگی کڑے دی یو حق دار دخبل حق نا محروم ساتل دا دیر لوی ظلم دی زکا اس نخیر پر آروان وقت کی بزنگ دا کوششی چی یو خواتا خپل اتفاق او خپل کوریو ددا سے فیصلو پر نتیجہ کی لکا چی زندہ فیصلہ دلتا ہوش پر نتیجہ ددا سے فیصلو پر نتیجہ کی بل خواتا بزنگ دا کوششی چی پا اولس کے بیداری او آگاہی پیدا پا خپل قوم کے بیداری او آگاہی پیدا
بل خواته بم دا کوششی چې دا سلیکټډ حکومت واپس پر کور ته ولیږو او بل خواته بم دا کوششی چې په ملک کې بیا الیکشن وشي خو چې داسې الیکشن وشي چې یو پیریزم پکې د مداخلت اجازه نه وي چې د مداخلت نه پاک الیکشن وشي خو چې د مداخلت نه پاک الیکشن وشي ان شاء الله زما کوي یقین بیا دا دی چې الله تعالی به مونږ ته په خیر ان شاء الله لارې کولاوي په خیر ان شاء الله او الله ته منظوري ان شاء الله نو لارې به راته هغه خدای کولاوي چې د کومو لارو په ذریعه د هغې باندې نه سفر په ذریعه مونږ خپل ذات نه بلکې یو ځلې بیا د خپلې خاورې او د خپل ولس خدمت وکړو او ښه بحث کوو مشران او مرګرو زه خو حقیقت داری چې د تقریر په نیت نوم را